حاضرین و مسلمانان ورونو نن دلته د بناتو د جنکو د مدرسې افتتاح کیږي. مدرسه تجلیات للبنات. او محترم رور مولانا شیرمحمد صاحب حفظه الله د هغې د پاره خپل ذاتي یو پلاټ وقف کړ. الله زموږ د عالمانو نه دین کار لرنو بس څوک لګیا دي ماشومانو ته ناظره ښی چې ماشومان ستاسو بچې قرآن زده کړي، څوک حفظ ښی ماشومانو ته قرآن یادی، څوک د قرآن شریف د علمونو خدمت کوي په مدرسو کې، څوک په جوماتونو کې د منځونو ستاسو امامان دي ستاسو خطیبان دي، په جنازو کې په جمعو کې او په مختلفو اجتماعاتو کې تاسو ته له دین لارې ښیي، څوک دعوت او تبلیغ کې لګیا دي او د دین خدمت کوي، چا د جنکو مدرسې جوړې کړې دي. علما ټول لګیا دي په جوماتونو کې په مدرسو کې په دعوت تبلیغ کې او د دین خدمت کوي، او تاسو ته ستاسو بچو ته حتی ستاسو جنکو لوڼو ته دین ښی قرآن ښی او شریعت ښی. الحمدلله بې لوسه علما لګیا دي خدمت کوي خالص د خدای د رضا دپاره. د هغې یو کړی دام ده چې نن مولانا شیرمحمد صاحب محترم خپل ذاتي ځای مدرسې ته وقف کړ. څه د پاره یې وقف کړ؟ دا خو قیمتي ځای دی، دې نه یې وقف کړ چې هم ستاسو د دې ګوڼ او د دې علاقې جینکې د خدای دین زده کړي، قرآن زده کړي، دینی مسائل زده کړي، پرده زده کړي، او دا ستاسو جینکې دا د بی بی عائشې په نقشه برابر شي او د بی بی فاطمې په نقشه برابر شي. زما وروڼه نن سبا د ښځو ډېرې فتنې دي ګورې، د جینکو د مدرسو انتهایي ضرورت دی، لږ نه ډېر. دومره فتنې د ښځو نه خورې دي چې توبه به وباسي، ښځې لاړې بربنډې شوې. دا زموږ د علاقې ښځې توبه وباسه، شکر دی، دا خو به په پټو سترګو جنت ته ځي. ټول عمر یې په کور کې تیر کړه، او که بار دي غټ سادر یا بورقې په سر، او د حیا نه ډکې دي، شکر دی، زموږ خویندې لوڼه میندې. لیکن که تاسو د ښاریو ته لاړی، اسلام آباد ته ورغلی، لاهور ته، پنډې ته، یا د دې خپل پېښور ښار دا دننه مارکیټونه مو لیدل، نو حیران بشه چې ښځو لوپټې غورځولې دي. بورقې څه کوي لوپټې نه په سر؟ هسې د رواج په خیال یې غړه غوندې تخه داسې یو طرف دا سوکې په دې یو اوږه چولې او بله سوکه په بله اوږه، او دا مری پې لږه غوندې پټه، یعنی لوپټې نشته، او بیا کمیسونه یې غورځولې دي او په بنینونو کې ګرځي، پرتوګونه یې غورځولې دي او په پتلونونو کې ګرځي. څومره بې حیايي ده نن د ښځو د لاس. دا زموږ ښکلی مبارک پیغمبر څوارلس سوه کاله مخکې پیشنګویي کړې وه، وایي داسې ښځې به آخره زمانه کې راشي، کاسیاتون آریاتون، جامې به غوستې خو بربنډې وای. دا نری لباس د غوستې او دننه پکې لیچې ښکاري او سټه او مرۍ ښکاري، او دا نری د جارجټ او د شي پلو پټه چې دننه تیره سر ویښته، او د سټ او د مرۍ دا سرمن ښکاري. مایلات المومیلات، ځان به سړو ته مایل کوي او سړی به ځان ته را مایل کوي چې سړی دوی ته وګوري. رؤوسهن کاسنمت البحت، یو قسم خان دی په عربو کې بحتي او خان وته وایي، هغوی دا قومان داسې اوچتې او لږ ته وي داسې دقسې به یې سرونه کاږه نیولې. حضور پاک فرمایي د مسلم شریف دوه حدیثه دي، وایي دا زناکارې ښځې دي، او دویم کې راځي لومبه به دوزخ په دې ښځو غرغنډه کېږي.
دا د خزو فتنې به په څه بندوي دا بې ستري شوه په خزو کې بې حیايي شوه په خزو کې په کورونو کې دننه د خزو جګړې جوړې دي د انګور د خواښې سره او د خواښې د انګور سره او د اندرور دروندار سره او دروندارې د اندرور سره او ډېرې ښځې د واده نه پس پنځه ورځې په کور کې نه تېروي خاوند کره زر پلار کره منډه وهي او تښتي پخوا خو به قسم دی زموږ د ښځو به د دې سړو به پې سر ګرځو د پلار د کور نوم به یې نه اخېسته ظلم به یې ورسره کو وهلې ټکولې به ټول د ګاڼې او د زمینداري خدمتونه به یې پې کول او دننه به یې غوجلې غورځولې او دننه به یې خشاکونه واړه کول اوس خو ګیسونه راغلل او په صوباړو باندې به جامې په تختو باندې وینځلې پلار کره چته ښځه نه وه تښتېدلې اوس خو په څلورمه پنځمه چې معمولي خبره یې بس پلار کره منډه ده او مره وره کینی اول یې په مهر کې لیکلي چې بصورت ناچاقي 5000 روپۍ بصورت ناچاقي 10000 روپۍ دا مه لیکې دا وخت نه په نکاح کې د ناچاقې ټکې ولیکې سپېره ټکې بصورت ناچاق دا خو په حدیثو کې نشته نه په فقه کې شته او نه د شریعت په مسالو کې شته چې ښځه به خپه پلار کره ناستې او تنخواه به ولا د خاوند د کوره ځي ولې نه دي ځي که نه دا ټول د شریعت خلاف زه چې کلم نکاح تړم دا ټکې تاسو که خپله کوئ خو زه دا په نکاح کې نه وایم دا اوس د سپېره خوله خوځوې به صورت ناچاقي او چینې ته چې دا پته ولګېده که پلار کره کېناستم نو ماله به 10000 روپۍ میاشت رالېږي او خو دې به نېټه راکړه د هغې سترګې بیا په تندي کې وي او هغې ته پته چې 10000 روپۍ خو ماته به میلاوېږي په معمولي خبره د خاوند خبره نه شي زغملی نو کور کې جګړې کوي بې پردګي کوي د خواښې سره جګړې کوي او بنا شکری سمره ده حضور پاک فرمایی که سور رسا و کالا مخ که وی ما تا خدای دوزخ و خو اوریت و نام فا ازا اکثر و اهل ها نسا وی خد پکڑی ری زیاده وی صحابو تی تپوسو که بی ما یا رسول الله دا خدای رسول دا دوزخ که خد ولی ری ری زیاده تولیده وی بی کفر هن دا دوی دا ناشکری دا وجر یکفرن الله د خدای نه شکرې کوي وینا یکفرن العشیر دا د خپل مرګري د خاون نه شکرې کوي او بیا حضور پاک فرمای لو احسنت الی احداهن الدهر کټول عمر دی یوې خځې سره ښېګڼې وکړې جامې ولا راوړې ډوډۍ راوړې بیزار راوړې میوې ولا راوړې په معمولي خبره په موټر کې ډاکټر نزغلې جرابی او کیڑے او ارس والا راز غلے لو احسنت الى احداهن الدهر مبالغه د ټول عمر دی وسره خې ګړې وکړي ثم رات منك شيئا دومر غلطی د نسې کړې د ګوتې د بندومرا نو هغه ارس یری سوی ما رأیت منك خيرا قط یا سړی تا نه خو ما په جون کې چته خیر نه دی لیدلې اے سړی تا نه خو په جون کې ما چې تخروز نه ده لیدلې سړی وایي چې ښه ده وږو د ټکولو کوتکې وردې د عملی چې دا جامې دی اغوستې دي دا نری او دا لوپټې او دا د ټک ټک کیڼی دا د پلار راوړي دا خیر نه دا لنټري کور کې چې اوسېږې دا یې د پلار جوړ کړی دی دا خیر نه دی دا میوې او ډوډۍ چې خورې او دا بادام او دا غوزانو نه ټکار وباسي نو دا د پلار دله راوړي دا خیر نه دی دا حضور پاک فرمایلی دي څوارلس سوه کاله مخکې چې ښځې ناشکره دي دا ولې ناشکري کوي بربنډې ګرځي ستر نه کوي خواښې سره جګړې کوي اندرو سره جګړې کوي او تا وله بصورت ناچاقي 10000 روپۍ بیلې لیکلي دي او خاون کا زب از پلار کرا زم زما پلار کرا ڈوڑے ڈھیرا دا او ستارا میں نرا پلا نو چے پلار کرا ڈوڑے ڈھیرا ونو ولی ڈولے تا خاتے
ویلے بدیو کنا چی بابا تا کر روڑے نے را دا او ماما وا دا وا اس بدل تا میرا بانیو کے دا خاون خدمت بکے او قدر بکے و عزت بکے قسم پا خدے حضور پاک فرمائی ذرا زان در تنوے پیغمبر فرمائی کما دا اللہ نا علاوہ بل چاہتا دا سجدے کولو اڑر کولے لأمرت النساء أن يسجدن لبعولتهن نما بخذو تا حکم کرے وی چه خپلو خاوندانو تا سجدے وکے خدا خدای نما سے ما بجا تا سجدہ گنا دا کور کے بعد جون خکولے تیرے خدا ٹول خبری با پس سمیگی دا علا دا جنیت دا بنات و مدرسہ کی داخلے او دا دین زدکی و شریعت زدکی دا دا صحابیات و واقعی زدکی دا قرآن ہوئی دا سنت ہوئی دیتا با پتاو لگی چی دا خاون سحق دی دیتا با پتاو لگی چی بے پردگی کی سمر گناہ دا دیتا با پتاو لگی چی دا خاون پنا شکرہ کی سمر گناہ دا دیتا با پتاو لگی چی بورقا پا سرول پکار دیو کنا دیتا با پتاو لگی چی چانا پردہ پکار دا چانا ندا پکار دیتا با پتاو لگی که دا خواخی با قدر که عزت پا که سخر تا با دا پلار پا نظر گوره او اندرور تا با دا خور پا نظر گوره دا قرنگی که دا کور جنیم پا مدرسه که سبق ہوئی دا بام گوری باز خواخیم این گور سر ظلم که دام پا کشتا طرف دا یو طرف ننه باز اندرورم پا کور که رواندار نشیز غمله اخو پتتو آقا سورا و اس بلا رالا دا بارنا اچھا تا زغملی شیخ ہوئی دا کور زماؤ دا خود زما دا پلارو دا ستا دا پلارو بلکل ستاو خودام دا چا دا مخد کور کی اس ناستا دیبا مخیال ساتا دوارا طرفین جنجال بلا طلاقون دی رورا ننصبا دمر خلق خزول طلاقون ورکی که توبی باباس انتا پتا پا نس خبر دس طلاق و طلاق و طلاق و طلاق یو خود طلاقیان دیر شوید مالا خود دیر قار رازی که داوی طلاق و ما خود طلاق اکلا او سوک و تاوی کرور کرن لانه کنه نو پدریو طلاق و با طلاقه او سوک و تاوی که دیده ما دی رور خپل رور یادی که ده سر دی غم خادی اکلا که پلار کرن لانه پدریو طلاق و طلاق دا اے مالا یو زن یو مسئله را دا وره یو جنه را لخ او پلار و مور و سرم الکم را غیغت امرون و پلار و مور و خاندان و سر اجنه لده خاون طلاق پر کرد دره ورخ شغولیو دره طلاق شغولیو مزو خود سر نمیلاوی گم الحمدلله دامی قانون دی پرده که که تپوس تا مسئله که برقه پرونی وینو دوله کلا براشی داسته نو دوله دا کور بارم روزو موتر که ناستی دوله شاکم دا مسئله تپوسو بعدی بی داسته چې د خلکو مخکې نه درې طلاق یې ورکړو نو ماته دانش احمد والدې وی دا جینۍ ولې دې سپېره طلاقه کړې ده وی خو ډېره ښکلې جینۍ ده او ډېره ښایسته جینۍ ده او عمر نم کمه ده وی ما ورسره خبرې وکړې انتهایي هوښیار هم ده او په قد و قامت هم داسې په دې غریبانانو کې مو دونه ښکلې څوک نه دي لیدلې ما وی که خاوند دې وله ولیده ولی وی آغام خکوله دی میں دا سوار لسم اس او میں موتا نرسی اخو دم رخ کوله دی دم رخشتا نوی دا تر اشتیاوی ماوی او میں دا مخ کی غاخونه یو شپیتا گزا بار رو تیری او میں پوز خم مضبوطا غٹ باتنگر نی دا سی باتنگر او دا سخا مخی نی ولی دی غٹ غٹ دانه او دا سخا شونده او دا خوی خد اس پیر دون بدرنگ دی خد لطلاق ولی ورکم مې خدې نه تپو اپر دې نه پم بچي ولې طلاق در کړې وې دې نه تپو سک ما یې الکه ولې طلاق ورکاو هغه سرخ کته کړ دا دل سړی چی کنه دا غدا خوې خي چې هغه سرخ کته کړې ام یې غږ نه کې خو خوې وې سرخ کته ما یې الکه ولې دې ورکاو غږ نه کړ کالو وې کنه چې هغه غږ نه کړ نو هغه جنې ته مې بچي ته وایا او غږ نه کې وی مولی سیب دامی دا سار منزل پاسا او میرا قو چه پاسا منزو که نا پاسی دا بیا می و تو بگر میکلی
ما لوټه مې راته ګرمه کړې ده اله جمع کېږي نه پاسید بیا رالم نه پاسید بیا رالم یا سړیا نور راخېږي مونځ قدا کېږي سخته ګناه ده ګورې اله شاب اودس وکا وی ما ته وی د مولخې لور او ته هر وخت ما تنګې او د خوب اوباسې او زما په دریو طلاقو طلاق کړې مونځ د به خاون ښځه پاسې ښځه خاون پاسې په دریو طلاقو یاره بس خښته پرته وه مې پې ور غروال مې ورکه چې دا مازدیګر دی وام ستا هغه داسې داسې خو خلک ونیو ملګرو ما ته ته څه کوې ته خو جګړې کې ما یې نه ماله قهر راغوس راله ما یې دلا داسې مې ورته وي مې خپله خور لرې که نه لرې که ستا خور ته څوک درې کاڼې ورولي او طلاق ورکړي خفه کېږې که نه ستا لور لکه څوک ورکې خفه کېږي که نه دا هم د چا لور ده که نه دا ډېره په خواری لویه شوې ده دا ماشومه چا لوبولې ده دا په غېږ ګرځېدلې ده دې ته ډېرې الله ویلې شوې ده دا په ډېرو ډاکټرانو ګرځېدلې ده دا تاله لویه شوه او څونه په مینه او په محبت یې درکړه او دروادې کړه درته او خدمت مور پلار لویه کړه او خدمت ستا کوي او به تاله ګرمی ستا خور لور سره څوک وکړي ته خفه کېږې که نه نو ته ولې ظلم کوې پردی لور خور سره موږ هم ډېر ظلمونه کوو په معمولي خبره بیا راشي ما ته وي یاره ما خو دې ښځې ته ویلي وو چې زما د ورور سره به خبرې نه کوې که دې وکړې په دریو طلاقو طلاق اوس به څه کېږي اوس خو رغېدل نه کېږي نو مې هغه وخت دې سوچ نو زوړه اوښه زوړه اوښه هغه وخت دې سوچ نو اوس دا خبرې کې یو راغی وی یاره بس طلاق مې ورکړی ولې وی مور مې مجبوره کړم چې ورکه طلاق شا به ورکه طلاق مې مور وی چې بس بخم دی نه او درې طلاقه والا ورکه اوس زما مخکې او درې کاڼې راواله وروله وته مور مې مجبوره کړم نو مې اوس څه وایي چې مور مجبوره کړې اوس څه کوې اوس مې راته مور وی چې ورشه ملا صاحب له تپوس وکړه څه چل کېږي سپېره ده رهی والا مې دې مور ته وی وایه چې زړې پوسکې په ما دې مفتو کې پردی لور طلاقه کړه که دا ستا لور چا طلاقه کړې وه ته به خفه کېدې او که به نه خفه کېدې طلاقه شوې جینۍ بیا څوک کوي کم دی غرقه دې کړه دا دونه خواري دې سره دې دپاره شوې وه تا ته یې په ډولۍ کې کېنوله او د کرېرا ولېږله ته به ظلم کې په خپل له لاس کې د ستا لور سره او خور سره څوک وکړي ته خفه کېږې که نه خفه کېږې وای مې دا جورابه مخې نیولې دی دا کنداسه بوډی ولې ظلم کوي طلاق مه کوئ مهرباني وکړي روانه وکې ښځې سره خبرې ورسره بندې کې بدرد ښه نه دي خو زه ویوه وال ښه نه دي خو زه یو ډب ته وباسه نو طلاق ولې غورځېوه د خدای نه ویرېږې رسول الله صلى الله عليه وسلم بحجة الوداع كم فرمائي او باخيري دا وفات نمخ كي پا بيماره كي سر مبارك كي تلل و سر خوگه دا نو سر دل دوان لو دا تصادا او چرود نو سوي الا فتق الله في النساء خبردار دا خده نو يريگه دا خذو پا حق دا خده نو يريگه انهن عوان في ايديكم دا ستاسو په لاسونو کې قیدیانې دي که تی چېرته پرېږدې نو ځي به او که تی نه پرېږدې نشي تلی خدای به درنه تپوس کوي ظلم مه کوې د ښځو سره مفتو کې خلک لګي شي ښځې سره ظلم وهی ټکی یې نو دا ظلم د دواړو طرفو نه دی که له جینۍ نه وي ښځه سخر خواښې ته سپک ګوري کله اندرور او خواخی نیخ او انگور سر ظلم کئی کله خدا دا خاون قدر نکی او کله خاون دا دا خدا سر بدسلو کی کئی رونو علاج سدی دین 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 سی روزیو لگاوی تبلیغ کنار شای چی لیو لگاوی دین زدکی بچی علم لداخل کئی پا مدرسو کئی چی سی دین زدکی مولیانو سره کینه مدرسو کې کینه خدای ته وګوره دا علماو نه نفرت مکوي علماو سره کینه مسلې دې زده کې دا بچی دا کشران دا په ما ډېر ګران دي دا لکه نه دا واړه دا نوجوانه دا
دا زما بیانونه اوري په ما ډیر کران دي دا ځان ته رانږدې کې زه د خپل علما ته وایم هم دا لکان ځان ته رانږدې کې دا ښکل کې دا رانږدې کې دي ته دین وښایه شریعت وښایه او مهرباني وکړې خپلې لوڼه خویندې میندې د جینکو مدرسو کې داخلې کړې چې دین زده کړي پته به خپله وته ولګي چې د ښځې حق په خاوند سره او د خاوند په ښځه سره قسم په خدای د دین نه بغیر نشی شل کولې د صحابیاتو حالات د پیغمبرانو د بیبیانو حالات او د ښځو مسایل ښځو ته خو ضروري شی دی شکر وباسئ دا خدمت ستاسو علما کوي مولانا شیرمحمد صاحب دلته خپل پلان تر توقف که خالص دی نه چې ستاسو لوڼه او ستاسو خویندې قرآن زده کړي او دین زده کړي هلکه خوشحاله یې پکې نه خفه یې خوشحاله یې پکې نو هغه خو دونه مهرباني وکړه چې هغه راته داسې پلان توقف کړه اوس جوړول به په تاسو کې خیر انسان محنت به تاسو کوئ خواري به تاسو کوئ غریب خو یې بلډنګ نشي جوړول مولانو سره سي استاسو پکې مهرباني وکړئ چې هغه د الله د رضا دپاره د الله د قرآن لحاظ وکړه د الله د دین لحاظ وکړه او ستاسو د لوڼو خویندو دپاره یې دا ځای وقف کړه اوس به تاسو خپل رب ته مخ کې خپل پیغمبر مبارک او خپل دین او خپل حدیث او قرآن او سنت په اړه راولئ چې یاره واقعي زما خو چې د لور وادي نو په هغې باندې بلا خرچې کوم زما خو چې د زوی وادي لکونه پیسې پې لګوم راشه د خدای په قرآن مې لګې لګول پکار دي که او چې د خدای په دین دې ولګولې هوښیار سړی لګی د هغې بدل به خدای په دنیا کې هم درکوي او په آخرت کې به هم درکوي مالکه تعاون به کوې که به نه کوې څوک به کوې لاس اوچت کې د زړه د اخلاص نه انشاءالله وایې شوق سره انشاءالله وایې نور شوق سره انشاءالله وایې ماشاءالله که خیر او تاسو خلق خو ماته معلوم یې د شیرپاو او د دې مېرو ګردونه وه تاسو خو الحمدلله نیکان خلک دا زما ډېر خوښ دی تاسو دیندار خلک او نیکان خلک شکر دی مشران هم دیندار او نیکان هلکان ټول زه پېژنم دا علماو ډېر قدر او عزت کوي نو بس تعاون چې څه کول غواړئ مولانا صاحب ناست دی که اوس څوک کوئ هم که میاشت په څوک ورکوئ